جن زمونږ حوصله ده پدې خوره، جن زمونږ حوصله ده پدې خوره، مرګ دې هر سا او پد پدې خوره، جن زمونږ حوصله ده پدې خوره، مرګ دې هر سا او پد پدې خوره، خوشبوئی ده لرنګونو نه جوړیږي، وینه ځای په ځای پرته ده پدې خوره، خوشبوئی ده لرنګونو نه جوړیږي، وینا ځای په ځای پرته ده پدې خوره، او ډېرې لوبې د سرونو سره وشوې، ډېرې لوبې د سرونو سره وشوې، ډېرو کړي تماشه ده پدې خوره، سړي کې زړه نه راوځي زړه ته واپس ځي، سړي کې زړه نه راوځي زړه ته واپس ځي، حال د زړه هم تماشه ده پدې خوره، پرېږدې تشت ته تسنیم تنهایی ده، پرېږدې تشت ده تسنیم تنهایی ده، د عذاب لاره اوږده ده پدې خوره.